अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सवाई सरमंदो हाजिरीन सामिईन मुसलमानों तेरशो जुम्मों के मंगा ईमान मुताल्लिक़ खबर शुरू करवा ईमान और नियामत दरशान जदे मुताल्लिक़ खबर शुरू हुआ ईमानियात तो किससे जिक्र दी बियापा दरस इस्लाम और एहसान खबर जिक्र शरीवा ईमान सतोई एहसान सतोई और ईमान और इस्लाम और एहसान के इलाक़ात मखकरीन जुम्मा की मुनक़दा खबर करवा चलो तौहीद सब आज़मत नमंगा खबर करवा चार शब्द अरकान ईमान चुनी पारशबहु अरकान ईमान के ईमान बिल्लाह और ईमान बिल्लाह अगचुदे पारी की बुनियादी चुदे द्वारा तौहीद रब्बे कायनात ने चला अल्लाह ही वाले चला अल्लाह के साथ कियोगे और अल्लाह की सिफात कियोगे दलील मुताल्लिक़ उनका खबर जिक्र करूँगा और यार नाफ बड़ी पाक वतन और बड़ी सरजमीन वाले दाला तौहीद दाचा अरसल उछाबे अकड़े नवा मुखसर इशारे करेंगे जहर दौर के रब्बे करीम तौहीद सुतल पारा दसक दिगाह में इंतखाब करी दाल दिगाह में इंतखाब पारा लाता पार सिवा दार रहमतवी रब्बे करीम अंबिया किराम लाएंगे रब्बे करीम अंबिया किराम साहबा
زمان ما مسئلہ خبر ذکر کروا چپنی پاک وطن کی دا اللہ توحید چاہتا قبول بسفر سوران بازو کی چلانا سر برخیران نشتا نعرف کرو چنور دخل پچھبیان اور الشیخ القرآن رحمہ اللہ پیروکار مولانا حسین علی نور اللہ عمر بدعو پیروکار چاری آل انبیاء کرام توحید آواز اوالے دنیا دوسو توحید صدقی زازمت من مختصر وزاد علماء کرام لغوی معنی توحید ذکر دی نسبت الوحدت والفردیت الى شیء ونفي التعطل عنه توحید لغت دی دوئی چیوشنا دیوانی نسبت قول اور راگینا تعطل یو تعریف دو توحید علماء کرام کئی اعتقاد عدم الشریک فی الالوہیت و خواصها اعتقاد عدم الشریک فی الالوہیت و خواصها توحید دیتا ویلے کی گی چې د الله په الوهیت کې ته د عدم شریک عقیده ولرې او د الوهیت چې کوم لوازم دي د خدایتوب چې کوم لوازم او خواص دي په هغې کې ته د عقیده ولرې چې په دې کې د رب کریم برخیدار بالکل نشته بیا غصدی تدبیر دا عالم دے مخلوقات پیدا کول دی ارواح پیدا کول دی او دا عبادت استحقاق دے او قائم بالذات کی دل دی دا ټول خواص دا رب کریم دی پختو کے بسوائے سنگ بوائے ندا بوائے چہ دا نظام داغ اسمان نواخلی یدبر الامر من السماء الى الارض داغ اسمان نا تردیز مکی پوری ددیز مکی نا تر آغا اسمان پوری دا سمرا نظام چی دے دا دی ذرہ ذرہ دا صرف او صرف رب کریم چلی دیکھ اس سوک دا رب کائنات برخیدار نشتا اس دا خو دیر خلق ہوئی لیکن دا لگونتے دا سسپردل غواڑی اور رب کریم خوشالول غواڑی نو آغا دادا چه زما عزت مندو آغا نظام دا آسمان اگورا
کالتا نور دے آغا نظام دا اسمان اگورا کالتا سپگمی دا آغا نظام دا اسمان اگورا کالتا ملائک دی آغا نظام دا اسمان اگورا کالتا سیارات دی پر رب کعبہ باندے قسم ننور دا رب کریم شریک دے نسپگمی دا رب کریم شریک دا نا آغا ستاری نا آغا سیاری دا رب کریم شریک دی دا خلق ویلیو قوم دا ابراہیم ویلیو چہ دا رب شریک دی لیکن ورس اگمائی دا ندی شریک سورہ انعام وی ندی شریک سارنگت ہر سورت وی سورہ نحل وی دا رب کریم شریک ندی خدا یاد ساتا پاگا اسمان کے ملائکو آغا اسمان کے ارواحو دا یاد ساتی وینس کی او عقیدہ ذکر کوم کلچ انسان نا روح ازی دا روح رب کریم واخلی دا رب کریم نظام دے چرت رب کریم داوی چھ دا روح زاخلم اللہ یتوفى الانفس حین موتها والتی لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى پختو کی سیدھا سادہ مطلب دا آیت کریمہ دا دے رب کریم وی اللہ یتوفى الانفسا اللہ دا روحنا اخلی حین موتها فآغا وقت کی کلچ دا بدن دا مرگ پیسلو کی او دا مرگ پیسل رالا نو اللہ دا روح اخلی بیا آغا روحنام اللہ اخلی چکل یو انسان ادکی گی نو دا آغا بدن دا ادکی دو پا وقت کی ہم رب کریم آغا روحنا اخلی او چکل آغا روح واخلی نو دوارا قسم روحنا واغستل لیکن چکم بدن کی روح دا مرگ پا وقت کی رب کریم اغسطو آغا من کل الوجوہ اخلی او چکلا انسان ادکی گی آغا روح چلے من کل الوجوہ ناخلی او بیا چکل روح واخلی اد سڑے چراوی خیگی آغا روح راشی لیکن دا مرگ والا روح چلے آغا دنیا تبیا نرازی دی بدن تبیا نرازی دا رب کریم پہ صلح دادا دا رب کریم دا قرآن او دا حدیثو پہ صلح دادا وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون چسوک دنیا کے رب کریم وفات کرو اگر دنیا تا بیا نرازی داد رب کریم پہ سلدا نن دا پیرانو دور دے دا امینس کے رازم دا پیرانو دور دے دا پیرانو دور دارے چھ مخلوق دو ککا چاہتا وی زما درگال رازا زما دا مرگ نباد نو زما روح سربت خبری کے چرتا وی چھ کل دا آغا زائنا دا پیر سے روح قبر تا گوری او دا جواندیر آغل دے دی تا گوری دا دی مرداننا مشرکین و مبتدعینو کتابون شائع کری دے او پاغی کی داوی چھ قبر تا یو روح گوری او بیا چھ دے نو ایدہ زیارت کون کے گوری نو داوی اتصال بین الروحین راشی دا پیرانو دور دے تعویز بدر لکوم لیکن سلوی خرزی او دمرہ رزی او ببانے استعمالے پلیت بگرزی او ای گریات ساتا تعویز در لکوم جنازی لبنزی زکا با جنازی لنزی چھ دمڑی روح دمڑی خی طرف دولاڑی او یاد ساتا دا روحنا رازی دا صد پارا دا دید پارا کئی چا دین دوانو عقیدہ بیارا ولی دین دوانو عقیدہ بیارا ولی دین دوانو یو عقیدہ وا چاگی تب داوی تناسخ او دا اغی پخپلو کتابونو کم لکی دا اغی خپل کرتوتونو کم دا عقیدہ ظاہری گانو کم دا عقیدہ را دن نکی چھ مسلمان تا دا عقیدہ ور دن نشی روح دنیا تا بیان نرازی
فیمسک التی قضا علیها الموت. رب کریم وی چې کله ما په کم روح باندې د اخذ فیصله وکړه او د هغې بدن باندې ما د مرګ فیصله وکړه نو دا زه یې څاروم. په رب کعبه قسم چې د قرآن کریم څومره تفاسیر لیکلي شوي دي هغه تمام تفاسیر وګورئ 1400 کاله کې تر دې دیوبنده پورې دا تمام فیصله دا چې روح دنیا ته بیا قانونا نه راځي عادتا نه راځي. خلک وایي ارواح راځي. دور د پیرانو دی. د پیرانو څه کرتوتونه دي؟ پیر دا کرتوت تے زبستا کور ترازم زبستا کور کے گرزم را گرزم نو زما د وجه بستا کور کے برکت راځي. یا پیر خلکو تداوی چې زما زایته برازي او شاټوله باچه نو د پیران شاټوله نن سبا پار ځای کې دا بدعت شروع دی دا ناروا شروع دي چې د سپو په شان غپا اگر پیرانو شروع کړي دا د سپو په شان ته غاپي حق هو حق هو دا مړس دینو. حضرت عبداللہ ابن مسعود آغا عبداللہ ابن مسعود جلیل القدر صحابی دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم جماعت تا راغلے دے جماعت تا چراغلے دے جماعت کے خلق دی چا خبر ور کړه دے ویارے جی جماعت کے خلق دی پتاوتا و ذکر کئی. عبداللہ ابن مسعود نظر دا ٹیم کے بیالک کمزور شوے دے. عبداللہ ابن مسعود خطاب کئی او ظالمانو تاسو پا دین کی او تکدور بدت راو باسو او بیائی جولی دا گٹو ڈکا کڑی دا او اگد جماعت اولی او پا زور شڑی او ورسر لاس کے امسادہ اغام را اخلاصی یو طرف تا خدا ہوا ہے چیر ذکر بالجہر دا جائز دے از اہل الحلوائی والخانکیم او آغا امام اخفاء الذکر کی چطور تا امام ہوئے دا تسکین الصدور اجماع مانے دا سمائی موتا اجماع مانے چاگت دا دروغ دا اجماع دعوی کردے دا او پاگا عقیدہ اسیو شے چکم اغا ایجاد کردے عقیدہ دا خو اغت داوی چی دا ذکر بالجہر خلاف اجماع دا امت داوی چی ذکر بالجہر پا زور باندے پا دیکے پیاتو نشتا اغا اجماع خلق نمانی او اغا اجماع اغا پاتشوار دور دا پیرانو دے دا پیرنا باوی داتا پوسنا کے چی تا دا حرام و ناروا اکڑا دا دا کم زائنہ اکڑا پیر کی بس صرف منی دور دا پیرانو دے اغی خلقو توی ارواح رازی او اغی خلقو توی دی قبر خواہ کے بکینے نو تا با انوارات رازی پر رب کعبہ باندے قسم دا تدبیر عالم چارتوی روح رازی نو دابکے و دابکے ند انبیاء کرام روح دنیا تا عادتا نرازی او ند اولیاء روح دنیا تا دا مرگ نبات عادتا نرازی داد رب کریم پہ سلدا فیمسک التی قضا علیہ الموت ویرسل الاخرى الى اجل مسمى داد رب کریم پہ سلدا. حدیث کے رازی آغا حدیث چپاغی کے امام مالک سند کے راغلے دے امام احمد ابن حنبل سند کے راغلے دے امام شافعی سند کے راغلے دے حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ وی داوی دمر قوی سند دے چدی کی دا سلور امامانونا دری امامان دا جلیل القدر امامان جمشوی دی. آغا حدیث دا پیغمبر پاک داوی نسمت المؤمن طیرن دا مومن روح چکل دا بدن نواغستے شو دا یو مارغب شکل وی دانا چکی نو مرغی تی جوڑا شی نا ماندلا یو قوت اللہ ورکی دے علوزی جنت کے سیر کئی. نسمت المؤمن طیر یعلق فی شجرت الجنہ حتی یرجع اللہ الى جسدہ یوم یبعثہ. روح دا مومن دا او علوزی قوت دا علوتو ورطا ملاوشی او دے جنت کے سریگی چکل دے بدن نوزی
دے جنت کے سریگی جنت کے سیلونا کئی او آگا جنت کی ہوئی تردی پوری پا جنت کی ہوئی پیغمبر پاک ہوئی آگا ائمہ کرام ہوئی یرجع اللہ الى جسدہ یوم یبعثہ تر آگا پوری چکلے اللہ دا قیامت پر ازبان دی دوبارہ جوان دے کئی نو دا روح ورطا بیاراشی دا روح ورطا بیاراشی دا پیغمبر پاک ہوئی دا امام مالک ہوئی دا امام شافعی ہوئی دا امام احمد بن حنبل ہوئی دا قرآن ہوئی دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ ہوئی نن خلق دنیا کی گرزی دا اللہ توحید پاتے دے وی ارواح رازی او اغین طایری چھ گورے ماخام ارواح رازی او دا نظام کی وی دا تدبیر چھ دے دا وی ارواح کئی اچسوک وی نظام کے اختیارات چھ ورکڑی دی ملائک لے ورکڑی دی دا توحید یو تعریف علماء کرام دا کئی اعتقاد عدم الشریک بالالوحیت و خواصها توحید وائی دیتا چھ دا اللہ کم الوحیت او خدای توب دے پاگی کستا دا عقیدر آلا چھ پدی کے اس سوک برا خیدار نشتا ند الوحیت پا خواسو کے اس سوک برا خیدار نشتا دا اللہ سرا دا نظام ذرہ ذرہ دا اولیاء نہ چلے دا اولیاء نہ چلے تاسلی دلی بھی پدی کسو کے کنا دا سخاب گرزی میرے بے چولی گو غٹا میرے بے چولی کچکول بے غاڑے تا چولے او بیا بے زان لسکے پیتو نہ جوڑ کری دا دا پلان کی درگاہ کچکول لے کچکول سی سشئی خود انسان چکلا مازغو کی توحید ختم شو او شرک راگے دے بیا دا میرئی نام یریگی دا کنجکی دا میرئی دا بزمانہ دا جاہلیت کے خلقو اچولے زمانہ دی جاہلیت کی بخل کو اچولے پیغمبر پاک تمیمام دغی توئی دا کنجکی او دا مرئی او میرئی دا بخل کو اچولے او دا دین بخل کی اریدل او دی کے بے اثر گنو یاد ساتی دا مسلمان بدا عقیدی چھ توحید دی توئی اعتقاد عدم الشریک فی الالوحیت و خواصها نظام چل ان کے چال مرگ ورک ان کے سوک جوندی کا ان کے چال بادشاہی ورک ان کے سوک فقیر گدا گرزون کے سوک ڈبل ڈبل لونا ورکا ان کے چال ڈبل زامن ورکا ان کے چال حسن ورکا ان کے چوک شنڈا ان کے دا درب کریم اختیار دے ڈبل چانش دے للہ ملک السماوات والارض درب کریم دا پارا بادشاہی دا اسمان او دا زمکی دا اللہم مالک الملک مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء دا تمام نظام ذرہ ذرہ نظام چلے ان کے پدی کی دے ہچا اختیار نشتے دا اختیار صرف او صرف در رب کریم بل سوک نشتا نہ دا ارواح دا انبیاء دا نظام چلی نہ ارواح دا اولیاء دا نظام چلی نی غوثان چلی خلق کوئی غوثان دی ابدالان دی دونیم قلندران دی دائی دا زان جوڑ کری دی نہ غوثان شتا چی دا اللہ برخیداری نہ ابدالان شتا چی دا اللہ برخیداری نہ قلندران شتا چی دا اللہ برخیداری پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم سرا چی او سڑے دمینی دعویٰ کی داغمڑم بنے مشن دائی چیاب دا پیغمبر پاک مشن راخ لی نن داوی دا مینی دا محمد الرسول اللہ دی نات خوانان باو گوری یو زائی کے دا ڈمی پا طرز لی گیا بل زائی کے دا ڈمی پا طرز لی گیا دا ڈم پا طرز لی گیا چنوی گانا رازی نو دا ڈم پا جماعت کے ناستے و آغا طرز باندے ناتو نوئی پا خدای قسم دا دا گانو خارخ دا پا گیرہ و پٹکی کے دا دا گانو خارخ پا دی جماعتوں کے سکے پدی جماعتونو کے دگانو خارق سڑی گی زوام قطعاً آغا سڑے محب دا رسول اللہ ندے دا دعوت مینے دا بالکل غلط دا دا بالکل باطل دا چھ مشن دا رسول اللہ یو سڑی نہیں راگستے مشن دا رسول اللہ سو اگو خداوے چھ دا یہود و خلاف را پاسی دا وی تاسو انبیاء دا اللہ برخیدار گرزولی دی انبیاء دا اللہ برخیدار ندی دا نسوارا و خلاف را پاسی دا وی تاسو انبیاء دا اللہ برخیدار گرزولی دی انبیاء دا اللہ برخیدار ندی او بیارا پاسید دا آغا
مشرکین عرب خلاف چې هغه الله سره ابراهیم علیه السلام، اسماعیل علیه السلام، نور او سپوږمۍ دا هر څه برخیدار ګرځولیو. هغه پیغمبر پاک را پاسېده او دا هغه مشن دا و چې لا اله الا الله، حاجت روا، مشکل کشا، غوث و داتا، دستگیر صرف او صرف یو اللہ دے. سجدہ یو داغ، نظر صرف پنوم داغ، منختا صرف پنوم داغ. دا ہر زائن اوریدن کے دا ہر چاپ زڑبان دے خبردار، انہو علیم بذات الصدور، انہو هو السمیع العلیم. دا صرف او صرف رب کریم دے، بل سوک نشتا. دا خلق وی دا دا قبرون خواکی اوری، نزدین اوری، لرین اوری، او دا مڑی را رسیم دا دونا کئی. او دا چل بیا پدی پاکستان کے، دا خو پا پنجاب کے ہو، خو پدی کے پی کے دا چغو والا، دا جبو والا، دا بیا شروع شو. او دا دا پیرائی پنوم باندے، دا چغی او دا جبی پنوم باندے بیا مخلوق قبر پرستی تراغاڑی. زما خانکا ترازا، زما پا خانکا کے چکم دنو دا چلی. او التا دا قبر پرستی خبری سو کوئی مڑے والیو تا مڑی والیو زید ظالم زام، سو کوئی مڑے کور تراغے بچے پیدا شویو نو دا پلار دی سلخا خو نی مور دی سلویر کو و تبا دی ویلیو کنا چی موری جاڑا ما دو رز پس والا قبر کلاومو بابا با می بیا کور ترازی، بابا با می بیا کور ترازی. دا دا قبر پرستی پری فیسبوک تاسو گوری گورئی کنو گورئی دا پیران لگیا دی مخلوق گمراہ کئی سپین پٹکی سپین جامع او دا پا سپین جامع کے دا قبر پرستی پر چار کون کے او بیائی شاٹولی جوڑی کری دی او یو زائی ذکر بالجار او بل زائی ذکر بالجہر. دا لٹھیرا دی ہر یو لٹھیرا ڈاکوان دی ایمان، لٹھیرا دی ایمان دا ہر یو دی. او دا اغد یہود طریقی وی، دا اغد نسواراو طریقی وی، دا اغد مشرکین طریقے وے، دا اغد مبتدعین طریقے وے. ما عرض کو اعتقاد عدم الشریک فی الالوہیت و خواصها دا مسلمان نظریہ بدائی چھ توحید دیتا ہوئی چھ دا اللہ کو خدای توب کے حصوں برا خیدار نشتا. نظام کائنات صرف او صرف رب کریم چلی، بل سوک دا غصر برا خیدار نشتا. اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.